امیر دی امیر خان او زه بیسیکلی د مردان یم تخبه کې اوسم او دا کار چې کوم دی دا زما د اسکول ټایم نه زدا کوم او لګیایم پکې بس مختلف کہانی دی لیکن روک سوم دی شین کہانی دی او لرگی دی اڈوکی دی پدی کے ز خپل شوق چزما دین دا ز پورا کو او لگیایم خپل مزغو کی خپل آئیڈیا کی چ سب راغل آگ جوڑو ما ډیر زیات روجان زما دی طرف ته دی د هغه سیز هغه سیس ته دی چې کوم یا غیبیدو والی یا غیب شي وي نو زیات تر زه په هغه باندې کار کوم لکه اوس زه به دا ووایم چې دی کې لاټین شو ټانګه شوه ریړه شوه او داسې نور سیزونه شو چې هغه تقریبا یا غیبیږي یا غیب یا غیب دی نو دیس داسې دغه د حکم چې هغه غیبیدو والی دی کې ډیر داسې سیزونه دي چې هغه د نوي دور سره هم تعلق ساتي خو بس چې په آئیډیا کې مې په مضمو کې مې چې سر راغله هغه جوړوم دی کې دا نشته چې دا جوړوم او دا شی نه جوړوم چې کوم دی کې خیال هم دی کې د بدا ویم چې ریډیو شو هغه زوړ ریډیو د والونو چې کوم وال به ورته دی بجلی ریډیو هغه مې جوړ کړی دی سټوپ مې جوړ کړی دی او دی کې قسم قسم ټوپکې چې کوم دی کلاشن کوپ شو دا مې جوړ کړی دی دا 125 موټر سایکل مې دا مې مکمل د اډوکی نه جوړ کړی دی ډیر داسې سیزونه چې تاسو په خپلې دا دی ویني نو دا ما انسپایر خبره دا ده چې دا زما یو کزن مې وو نو داغه نه دی زه ډیر زیات متاثر وم نو هغه به دا حشرات ګونګټان او مولخ او دا به جوړولو او دې سره سره به دا ډینګانو اسونه او ازمري دا به جوړول نو اس چې کله ما اسکول وی نو هغه ته چې به ما قتل داغه هغه نه ډیر زیات متاثر نو چونکه زما په خپل شوق دی سری وو آر یو سیز شوق غواړي چې شوق د یو کار سری نو هغه به ته ډیر زر اخلي او چې شوق نی نو هغه هغه نشي زده کېدی نو دې کې زما په خپل انټرسټ پکې دا وو چې دې سره زما شوق وو نو تر دې پکې زدا دی رو رسیدم او میوزیم ان شاء الله چې ما خخته مخته مې برابر کړې ده او د کور د پاسه چې کوم دی نو دې له ما یو ځای دغه کړې په هغې باندې به حال جوړوم او ان شاء الله او یو میوزیم به خپل دغه کوم او د اسکول له ټایم نه خو واخلي چې تر دې وخته پورې ما خو په سوونه چې په زرګونو مې جوړ کړي سمې مات کړي دي سمې دغه کړي ریجیکټ کړي دي خا دغه کړي دي او سره سره دا ټول پراته دي دا دي.